جان مرګري لا په یو څو شعرو بلنه ورکوم چې سپرلیا راشه د لاسونو تماشې له راشه سپرلیا راشه د لاسونو تماشې له راشه سپرلیا راشه د ویرونو تماشې له راشه چې جنازه یې مونږ وړو د خپل احساس کوو زمونږ د هغه ارمانونو تماشې له راشه زه تصور مانیوال صاحب له بلنه ورکوم چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي زیاتت تصور صاحب بخښنه غواړم ډېره مهرباني اقبال صاحب نوم کې لغونی غلط شو او زمونږ تصور مانیوال صاحب هم چې د ستاینه وړ شاعر دی نو داسې څه خبرې نشته ډېره مننه کوم ستاسو چې داسې ښکلې مشاعره مې راجوړه کړې ده د غزل نه مخکې 3 شعرونه وامه چې نفرته چې تا څومره ښکلي زړونه کړه بېکاره نفرته چې تا څومره ښکلي زړونه کړه بېکاره سمدم د کار سړوله دې ذهنونه کړه بېکاره نفرته چې تا څومره ښکلي زړونه کړه بېکاره سمدم د کار سړوله دې ذهنونه کړه بېکاره ټکور صاحب د زرکو او تنظرو اوازونه پکې ناورم د زرکو او تنظرو اوازونه پکې ناورم د ډزو د غشور را له غوږونه کړه بېکاره د زرکو او تنظرو اوازونه پکې ناورم د ډزو د غشور را له غوږونه کړه بېکاره سردار لالا اوبه مې د سیندونو زهرجنې کارخانو کړې اوبه مې د سیندونو زهرجنې کارخانو کړې زما د ښکلې خاورې فصلونه کړه بېکاره شعر دی د غزل چې سا خو یو سا ده دا به مانه په اسانه وځي سا خو یو سا ده دا به مانه په اسانه وځي خو دا ستا یاد به مې مازغونه څنګه ګرانه وځي سا خو یو سا ده دا به مانه په اسانه وځي خو دا ستا یاد به مې مازغونه څنګه ګرانه وځي غربت په ځان پورې هریان کړمه زما نصیبه غربت په ځان پورې هریان کړمه زما نصیبه جوبن ځوانۍ کې مې تارونه د ګریوانه وځي او شعر دی چې پخوا به مینه کې سینې نه د یار سترګې وتې پخوا به مینه کې سینې نه د یار سترګې وتې اوس خو ګولۍ دي د بارودو د انسان وځي پخوا به مینه کې سینې نه د یار سترګې وتې اوس خو ګولۍ دي د بارودو د انسان وځي بغیر له تا کوي بل چا پسې جړلي وینو ظریف خان بغیر له تا کوي بل چا پسې جړلي وینو قسم په خدای چې زما سترګې د جانانه وځي دا خو د خېټې غم را رک کړمه د خپلې خاورې دا خو د خېټې غم را رک کړمه د خپلې خاورې ځینې سپرلي کې د چا پلار به پښتونخوا نه وځي دا خو د خېټې غم را رک کړمه د خپلې خاورې ځینې سپرلي کې د چا پلار به پښتونخوا نه وځي ستا د محفل نه بې اسرې غوندې څه داسې وتم کیف صاحب ستا د محفل نه بې اسرې غوندې څه داسې وتم لکه په کډه چې سړی د یو مکان وځي اخري شعر دی چې د تصور د زړه ټکای پرې ټک په ټک ولګي د تصور د زړه ټکای پرې ټک په ټک ولګي دا ستا باڼه چې ستا د وریځو د کمانه وځي ډېر ښه